السلام علیکم ګرانی منوالو زفیزان ګلستان یو ځل بیا حاضر ما دوستانو زما چې کوم نننې ټاپک ته هغه د جهانگیر خان په باره کې دی جهانگیر خان سره چې دی نو سو شو او جهانگیر خان دې ټیم کې چرته کې هغه ټول معلومات به زه تاسو سره په دې ویډیو کې به شیر کوم او دا ویډیو تاسو پوره واچ کوئ هغې نه پس بیا تاسو کمنټس کې خپل رائے هم را سره شیر کوئ او دوستانو جهانگیر خان د فلم شوټنګ ته تللی وو هلته کې شوټنګ کې مصروف و اچانک د هغه په زړه باندې یو تکلیف راغو درد پرې محسوس شو نو چې کوم ملګري ورسره ناست وو ولاړو په ډرامې کې کار کولو نو هغې زر زر هسپتال ته بوتلو اول یو هسپتال ته بوتلو نو ډاکټرانو چیک کړو نو د هغې په دونه خاص نه پوه شوي هغې ورله بس میډیسن ورک صحیح شي ته چې دی نو ځم واپس واپس کې بیا دې چې نیمه لاره تر ورسېدو بیا اچانک چې دینو تکلیف یې زیات شو چې څنګه یې تکلیف زیات شو نو بیا دوستانو داسې چې کوم ورسره وو نو هغې داسې کار وکړو چې آیا دې هسپتال ته مونږ بوتلو نو دې کې چې دینو بیا خاص معاینه نه ده کړې نو بل هسپتال ته یې بوتلو نو چې بل غټ هسپتال ته یې بوتلو نو هلته کې ډاکټرانو چیک کړ نو د جهانگیر خان هارټ اٹیک شوی نو هغې سټن چیک کړل نو بیا هغې سټنډ یې ورته واچولو چې سټنډ یې ورته واچولو په دې کې د جهانگیر خان فیملی ته پته ولګېده چې داسې د هغه طبیعت خراب شوی نو د هغه فیملی ضرور رسېده پېښور ته نو د جهانگیر خان طبیعت چې څنګه لږ سټ شو خوش شو خو ډاکټرانو ورته بیډ ریسټ ورکړی دی ته به چې دی نو شوټنګ دپاره به نه ځي تا ته بیډ ریسټ پکار دی نو د جهانگیر خان فیملی راله هغې بیا ځان سره جهانگیر خان لاهور ته بوتلو آیا ته چې دی نو کور کې بهی نو ته دلته کې نو بیا ته ریسټ نه کې نو کور ته یې بوتلو ریسټ دپاره چې ته هلته کې کور کې لږ شانت ریسټ وکړه طبیعت دې سیټ نه دی نو دوستانو دا نننۍ والا معلومات وو الله پاک چې دی نو کل مومن مسلمان چې کم ځای کې دی آیا هغه پاکستان کې دی د دنیا کم ځای کې هم دی په هغه باندې څه مشکلات دي څه چې دی نو پریشانی دي الله پاک د هغه مشکلات پریشانیانې دې لرې کړي او الله پاک زموږ د پاکستان هم خیر وکړي ولې چې څنګه حالات روان دي ډیر سخت حالات روان دي بس توا کوي دوستانو زموږ د پاکستان لپاره او زموږ دا چې کوم مسلمانان رونه دي الله پاک دې سر ته خیر وکړي نو دوستانو که ویډیو کې ما نه څه غلطي شوي نو زه بخښنه غواړم دا ضروري معلومات ما له خپل دوستانو سره شیر کړم انشاءالله دوستانو ډېر زر یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي تر هغې پورې تاسو د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د لوی الله په امان والسلام.